دا منم په دې ښار کې رنګیني او په دې ښار کې به مزې وي د دې ښار یوه نامه وه د دې ښار یوه قیصه و په دې ښار کې نه وحشت و په دې ښار کې نه دهشت او دا ښار دومره ښایسته و په ژوندون یې سم جنت و د دې ښار سینه وه لویه په دې ښار کې خوشحالي وه په دې ښار کې غربت نه و په دې ښار کې بخاني و په دې ښار کې ورورولي وه در نظر شمه صاحبه خو دا ښار اوس داسې نه دی دې کې ټول منافقت دی دلته زړونو کې نفرت دی دې کې خلک اوس ډېر تنګ دي دې کې خلک اوس په جنګ دي دې کې خلک اوس یریږي دې کې خلک اوس جړېږي دې کې خلک اوس قتلېږي دې کې خلک اوس خرڅېږي له دې وجې اوس څوک نه راځي دې ښار ته زه چې هم کله په دې ښار کې تېرېږم سترګې ښکته کړم غوږونو ته لاس کېږدم او په زړه کې داسې وایم خدایه بیا چېرته درز نه شي بېګناه وینه توی نه شي زما او ستا وینه توی نه شي د هېچ چا وینه توی نه شي د دې ښار دا بازارونه د دې ښار دا جوماتونه د دې ښار دا سړکونه د دې ښار دا فوټپاتونه د انسان په وینو رنګ دي که دالي منئ نو واورئ د دې ښار نه لرې اوسئ د دې ښار نه لرې اوسئ جانانه ستاسې کومه معجزه ده په والله د ژوند دې رانه وړې پې مزه ده په والله ما ډېرې نشې وکړې خو نشه ورپکې نه وه اشنا دا ستا په سترګو کې نشه ده په والله دا څومره بېګناه پښتانه مړه شو مړه کېږي خو بیا هم د پښتنو خولې تجرنده ده په والله هغې ویل اوس هر سړی راضي دي زما زړه کې دې اوسېږي اوس ماته د زړګي مې دروازه ده په والله د امن په نیت نن زما یارانو ټپې وکړې ما کړې پکې دغه یو ټپه ده په والله چې کوم سړی مو وژني علي دې نصیب ته م ګوره هماغه مو بیا کړې جنازه ده په والله مړي پرېږده و ژوندو ته زه حیران یم د دې خلکو رویو ته زه حیران یم خپلې ژبې په زده کړه هم شرمېږي عقلمندو پښتنو ته زه حیران یم خپلې ژبې په زده کړه هم شرمېږي عقلمندو پښتنو ته زه حیران یم بغیر جنګه یې قسمت کې هېڅ څه نشته د پښتونو لس تندو ته زه حیران یم ما بېخوده کړي نشه مې کړي جانانه ستا د زلفو خوشبویو ته زه حیران یم لر او بر خو یو پښتون دی صاحبه د تورخم د دروازو ته زه حیران یم خفه نه یم چې ته لاړې زه دې پرېښوم علي ستا کړو وعدو ته زه حیران یم کافرې دا ستا حسن ته حیرانه د دنیا باور چې پې ونه کړي بې ایمانه د دنیا نه ته به وې نه زه ګل او نه دا ټول جهان دا شکر دی د چا په مخ ودانه د دنیا د دې دنیا دا ژوند خو ازمایش دی ګله یاره د چا ترې نفرت دی په چا ګرانه د دنیا دا ستا جیبه سترګې او نظر لرې جانانه چې چا ته دې کتلې د زړه ورانه د دنیا سکون د زندګۍ علي یوه لمحه هم نشته تش غم دی ټوله ډکه د خفګانه د دنیا په یو خبره سم لمبه شي او سم اور واخلي په محبت کې ګوره څومره سړی زور واخلي ستا د لیدو نه بغیر یو لمحه هم نه تېرېږي دا زړه مې غواړي چې ستا کور څه سړی کور واخلي د دې دنیا په تیزابونو هم بیا نه پاکېږي سپینه جامه چې د چا یاره کله تور واخلي په زنده‌آباد نارو مو خپلې مرۍ کېنولې او د منبر د کورسۍ صاحبه مزې نور واخلي علي دا وایي که څوک ځان کامیابول غواړي نو هغه دې بس صرف دعا د خپلې مور واخلي دا ستا په تلو کې د تاوان شک دی جانانه کښېنه د باران شک دی څوک چې په مینه عقیده نه ساتي د هغه خلکو د ایمان شک دی دا خلک ځکه باچا خان نه مني د دوی هوبهو په باچا خان شک دی دا ستا خنجر باڼۍ وژني باقي د علي دومره اوس په ځان شک دی د یو بل سره په جنګ دي اخ توبه تور سپین او غنم رنګ دي اخ توبه ما ویل چې صرف زه به ګناهګار یم دا خو ټول زما په رنګ دي اخ توبه دغه دواړو نه دې موږ خدای په امان کې که کوکنار دي او که بنګ دي اخ توبه په زړګي کې مو ذره احساس هم نشته بس خو زړونه مو بدرنګ دي اخ توبه علي خوښ مې په دغه یو خبره ستا خویونه د ملنګ دي اخ توبه ستا د سترګو جنګ وړې
کړي سړی ملنګ وړې ای د خلکو زړونه وړي ستا د بنګلو شلنګ وړې څه ښکلې ځواني دي دا څه ښکلی د رنګ وړې ته لکه شمع او زه لکه پتنګ وړې ستا دغه نازونو نه نور یم ډېر تنګ وړې ستا دغه تیره باڼه شي به په غورځنګ وړې زړه کې مو احساس نشته زړونه مو بدرنګ وړې زړه کې مو احساس نشته زړونه مو بدرنګ وړې ای زمونږ زړونه خو دی والله چې زنګ وړې نن علي رښتیا وایي خوښې نه دي بنګ وړې په غاړه یې ګرځوه هر وخت خوښې دي لونګ وړې څومره بدرنګ تصویر دی په وینو رنګ تصویر دی زموږ په ذهن راخور خدای زده د جنګ تصویر دی د دې نه ځان ساته ښه دا د کوکنار دا بل د بنګ تصویر دی زموږ د زړونو مثال لکه د زنګ تصویر دی ټوله نړۍ یې مني زموږ د ننګ تصویر دی دا مې بیخي خوښیږي دا د لونګ تصویر دی ای لتې مه ورکوه ای د ملنګ تصویر دی موږ پښتو له علي جوړ کړی دنګ تصویر دی